بسم الله الرحمن الرحیم. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی د ایمان تکمیل پا جہاد، د روجی پورا والے پا صدقہ فطر، د حج نیمگڑتیا پا فدیہ او د لمانځه تیروتنه د سهوی پا سجدی سرا پورا کیی. حضرت عثمان رضی اللہ عنہ فرمائی د هغه چا په حال ډیر افسوس دی چې دنیا فانی گنی او مینا ورسره کی، دوزخ حق گنی او گناہ کی، مرگ رختیا بولی او بیا هم خندا کی، تقدیر پی جنی او دتلون کو شینو اندیکنه کی. خمل گرای هغه دای چې باور پری وکړي، خخه زه هغه د چې د زړه سکون دی په برخه کړي، او غره اولاد هغه دای چې د مور او پلار خدمت وکړي او منون کی وی. ل څلور شینو نه په کلک ځان وساتی: اول د نیک عمل په کولو کې ل ریا ځان خوونی نه، دوهم په خبرو اترو کې د تمی او توقع نه، دریم د چا سره د مرستې پر وخت له احسان نه، څلورم د لګښت په محل له شومتوب. الله جل جلاله دې په دې وینا لومړی ما ویونکي بیا تاسو ټولو اورېدونکو ته په صحیح معنا د عمل کولو توفیق در نصیب کړي. آمین ثم آمین. ستاسو ورور ستاسو خادم مولوي عبدالواحد احدي.